أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قدر من المسلمين ورونا فين والسلام عليكم ورحمة الله. الله تعالى يو كي شيء تاسو روب جود يستي. غران المسلمين من تاسو ترى بسي سيستم بيجي ما هنا شروع كده وا. ليك يوس من تاسو تلا ورم يه ما نو ريتا. ترى سيدليو يا عملية ترى سيدليو شيء أغا عبارة ده اسكولتيشن صحه یا ازغا څخه عبارت ده. ازغا په ټوله کې چې کله په تنفسي سیستم کې سرته رسیږي نو دا په دوه ډولو باندې سرته رسیږي. یو د سټیتوسکوپ په واسطه چې دې ته انډایرکټ اسکولټیشن ویل کیږي، او بل چې کوم دی هغه ډایرکټ اسکولټیشن دی، یعنی مستقیما د غوږ په واسطه د یوې برخې د آوازونو اورېدل دي. خو کامنلي یا عمومي ډول سره موږ تاسو د سټیتوسکوپ نه استفاده کوو. نو راځو اوس اول سټیتوسکوپ پېژنو، او بیا د هغې نه وروسته چې کوم دی په دې باندې خبرې کوو چې اسکولټیشن د کومې برخې نه شروع شي تر کومې برخې پورې ورسېږي. سټیتوسکوپ عمومی ڈول سرا درے برخ لری چیو ایئر پیس تا یا ایئر ٹیپ برخرا چو گنو کے خدل کی دغا برخا دریم برخ یہ ٹیوب برخرا دغا برخا او دریم برخ چکم دا آغاز مغرصاد سرا دا چسٹ پیس پنم باندی یادی گی چی کم دا صدر کو برخ باندی کے خدل کی گی چسٹ پیس بیا مغرصاد سرا دو برخ لری چیو دیا پراغم دیا او بل چې کوم دی هغه بل دی، دې ته ډیافراګم دغه غټه برخه چې کومه ده، او دغه بله برخه چې کوم ده را کوچنۍ ده بل برخه ده. دلته هم ښکاري چې دغه برخه چې کوم ده د سټیتوسکوپ دا ډیافراګم، او دا په عمومي ډول سره د های فریکوینسي ساوند لپاره استعمالیږي، او دغه کوچنۍ برخه چې کوم ده دا د بل په نوم یادیږي چې دا د لو فریکوینسي ساوند د اورېدلو لپاره ورنه استفاده کوي. یعنی ټول هغه آوازونه چې پی ایچ یا فریکوینسي لوړه وي نو د ډیافراګم په واسطه اورېدل کیږي، لکه د زړه ایس یو او ایس دوه آوازونه. همدارنګه هغه آوازونه چې پی ایچ یې کم وي، فریکوینسي یې کمه وي، لو وي، دا د بل په واسطه اورېدل کیږي، لکه مثلا د زړه ایس درې ایس څلور آواز. همدارنګه میټرال وال مرمر، ټرایکاسپټ وال مرمر، دا چې کوم دي دا لو پی ایچ سو تای د قلبی یا کارډیوواسکولر سیستم مثالونه. تنفسي سیستم کې مثالونه څه دي؟ د های پی ایچ مثلا ټوبولر ساوند دی، او همدارنګه لو پی ایچ کوم دی ساوند، هغه کورنوز بریت ساوند، او همدارنګه دغه چې کوم دی زموږ استاد سره لو پی ایچ آوازونه دي. عمومی طور سره اسکولټیشن چې کله موږ تاسو کوو په خدام کې د شپږم ریبس خدام کې د پورته څخه شروع کوو تر شپږم پښتې پورې په جنبی برخه کې یا په لیټرل برخه کې د اکسلری یا د زیر بغل د پورتنیو برخو څخه شروع کوو تر اتمې پښتې پورې، او همدارنګه په خلف کې د پورته برخې نه شروع کوو تر یولسم پښتۍ پورې اسکولټیشن په ترتیب سره سرته رسوو. راځو د ازغا اهدافو ته یا د ابجکټیوز آف اسکولټیشن ته. ازغا په عمومي ډول سره د څلورو اهدافو لپاره سرته رسیږي. یو چې کوم دی هغه انټینسټی آف بریت ساوند دی، یا د تنفسي آوازونو شدت. دریم کریکٹر آف بریت ساؤنڈ، او دریم ایڈیڈ ساؤنڈ، او سرورم چې کوم دی هغه وکل ریزونانس. هر یو باندې جدا جدا خبرې کوو. اول راځو د انټینسټی آف بریت ساؤنڈ یا د تنفسي آوازونو د شدت زیاتوالی. کله کله د تنفسي آوازونو شدت زیاتیږي او کله کله کمیږي. هغه حالتونه چې په هغې کې تنفسي آوازونو
شدت زیاتی گی اغا عبارت دی ده تری سی چخا ده دری سی گانو چخا مثلا کانسولیڈیشن کیویٹیشن او کولاپس ویت پیٹن برانکس کانسولیڈیشن عمومی ڈول سرا سگو کے دمایات و تجمو تو ویل کی گی کیویٹیشن پا سگو کی ده کیویٹی جوڑی دل یا جوک جوڑی دل او کولاپس او پیٹن برانکس منا سیگیو کولپس کڑے بھی خو برانکسو نہیں خلاص بھی پیٹنٹ مانا اوپن خلاص حقا حالتو نا چی پکی ان دا ترمکسی آوازنو شدت کمی گی آقا بیاز مستا سر پلیورل ایفیوجن دے دا پلیورا پر برخ کے دمائیت تجمع دا تکن چسوال دے زخیم چسوال دے تکن پلیورا دا زخیم پلیورا اندارنگا نومو تورکس دے د دین علاوه که زنینو مثالونه موږ تاسو مثلا ووایو چې ایر وی ابستراکشنونه اوبیسیټی ریسپایرټری مسلز پیرالایزس دا ټول چې کوم دي دا زموږ سر سره په دې کې شامل دي کریکټر آف بریت ساؤنڈس دویم د بریت ساؤنڈس کریکټر ته راځو د بریت ساؤنڈس کریکټر چې کوم دي هغه عمومی ڈول سرا در ڈول باندھے در آوازوں دی اور ہر یو کریکٹر بیل بیل ڈول او کریکٹر بیل بیل سرچ کو اگا ذکر کو پدر ڈول باندھے بریتنگ ساؤنڈس کی اول لازو ویزیکولر بریتنگ تھا ویزیکولر بریتنگ ساؤنڈ چکن دی دا نارمل آوازوں دی کوم چې د کوچنیو هوایي لارو څخه تیریږي او په ټول صدر کې دغه آوازونه چې کوم دي هغه اورېدل کیږي اوصاف به څه شی وي اوصاف یې دا دی چې انسپایریشن پرولانګ دین ایکسپایریشن یعنی شهیر چې کوم دی دا به یې اوږد وي نسبت ظفیر ته دویم وصف یې دا دی چې انسپایریشن از هارش then expiration inspiration ya shahir chikam de da ba harsh bi khashan bawi nisbat da zafir ta there is no pass between them dream was pidare che dwal termen de inspiration aur expiration termen ba fasla ham nahi aw sarorum was pidare che wrestling character balari to sewa si uchuk da one land de nas bi aw yo یو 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 کم اندازه شمال لگی گی و خاص آواز ورنه تولیدی گی دیتا رسلین کریکٹر ورکی گی دا ویزیکولر بیت ساؤنڈز چکم دی آغا پخبل زان کی بیا نور دولو نم لگی چه مثلا پیورایل بریتنگ دا آغی و مثال دی دا بیا آغا بریتنگ دی چه آغا پا ماشومانو که وریدل کی گی اندارنگا جرکی ریسپائریشن یا کاگویل یا انٹرپٹڈ بریتنگ چکن دے دائی بل ڈول دے دا ہم یو ویزیکولر بھی ساؤنڈ دے چے اکو پارکنسنزم پر ناروغانو کی ادا موجود بھی بل چکن دے اگا ویزیکولر بھی ساؤنڈ ویت پرولانگ ایکسپائریشن دے یعنی دا آواز دا تنفسی لارو پر بندر کی عبری دل کی لکا اسما وغیرہ دویم ڈول چکم دے اغا برانکو ویزیکولر بریتنگ دے برانکو ویزیکولر بریتنگ ہم دا ہم کاملی یو پر اسطلاح نارملی فیزیولوجیک آواز دے دغ آواز چکم دے دا پر انٹرسکیپولر ریجن کی او اپیکس آف رائٹ لنگ کی چکم دے دا موجود بھی اکثر وقتی بل چکم نے ددی اوصاف سے شری کریکٹر برانکو ویزیکولر بریتنگ یا دا برانکو ویزیکولر بریتنگ اوصاف سے شری اول وس پیدا دے چی ایکسپائریشن پرولانگ دین انسپائریشن زفیر بہو گدوی نسبت شہیر تا دویم بوت انسپائریشن اینڈ ایکسپائریشن آر ہارش دوارا انسپائریشن او ایکسپائریشن ساخستل او ساخستل دوارا با ہارش وی او بلا خبر دارا چی دیر اس پاس بیٹوین دیم د دوی ترمنز با د انسپایریشن او ایکسپایریشن ترمنز با وقفه موجوده دی دریم ډول چې کوم دی اغاز موږ تاسو سره برانشل بریتنګ دی
ترانسفير بریټینګ په حقیقت کې د یو پاتولوژیک آواز دی چې د دې کریپټرز چې کوم دی هغه بیا عبارت دی د دې نه چې اول ایکسپایریشن پرولانګ دین انسپایریشن زفیر به اوږد وي نسبت انسپایریشن ته دویم وسپې دا دی چې ایکسپایریشن مور هارش ایکسپایریشن یا زفیر به ډېر خشن وي نسبت انسپایریشن ته او د دواړو ترمنځ دریم وسپې دا دی چې د دواړو ترمنځ به وقفه موجوده وي او څلورم وسپې دا دی چې بلوئن کریکټر به موجود وي لکه یو څوک چې په یو تشه برخه کې پوکې وکړي که چېرته په لاندې درې ساحو کې واورېدل شي نو دا به نارمل وي مثلا منی بریم سټرنی د پاسه یې که واورو څلورم توراسک سپاین یا ورټوګای د پاسه او نیپ اپ نیک یا انډر د هیر د ویښتو لاندې برخه کې که واورو نو دا به نارمل دی عمومی ډول سره د دې اسباب چې کوم دي هغه کنسولیډیشن کیویټیشن او کولپس وذ پیټرن برانکس دي ټایپس آف برانشیل بریتنګ د برانشیل بریتنګ او ډولونو ته راځو دا هم په درې ډوله دی ټیمپورل ټوبولر دی کورنوز دی او امپوریټ ټوبولر کورنوز او امپوریټ ټوبولر چې کوم دی دغه आवाज بیا په کنسولیډیشن کې اوریدل کیږي کورنو ساوند بیا په کیویټیشن کې اوریدل کیږي او امپوریک ساوند چې کوم دی دا په اوپن نوموتورکس کې اوریدل کیږي امپوریک دا سی وصف لري لکه یو څوک چې په بوتل کې پوکې کوي دریم وصف چې کوم دی هغه د احساس سره اډټ ساوندز وی اډټ ساوندز چې کوم دی هغه په دوه ډوله په عمومي ډول سره ویشل کیږي یو چې کوم دی اکسټرا پلمونري هغه چې د سږو څخه بهر دي او بل چې کوم دی هغه پلمونري دي په سږو کې چې کوم رامنځته کیږي اول لازو پا اکسٹرا پلمونری بانده خبری کن و روشت انشاءاللہ بیا پا پلمونری اینڈ ساوند بانده خبری کن اکسٹرا پلمونری ساوند سکم دی دا بیا زمان افتاد سرا عبارت دی دا پلیرون رب چخا هم دا انگا دا نموتورکس کلک چخا پلیرون رب بیا کل چی پلیورا دا دو طبقه سر سولی گی نو دا آواز تولیدی گی دغه आवाज پلیورورب چې کوم دی دا د پلیوریس کې موجود وي نو د پلیورا په التهابي حالاتو کې موجود وي دا یو لیدري کریکینګ او ربینګ وسط لري دا आवाज په عمومي ډول سره د کریپټیشن په شان دی چې په تقریبي تشکیل کې ور سره پر باندې خبرې وکړو ډی ډی ایکس پلیورورب وذ کریپټیشن د کریپټیشن او د پلیورولا ترمنځ تفکیک تشکیل اول خبره دا ده چې پلیورال رب د توشي سره تغییر نه کوي خو کریپټیشن بیا د توشي سره تغییر کوي دویمه خبره دا ده چې په پلیورال رب کې د تنفسي وزن شدت د ستیتسکوپ د فشار ورکولو او عمیق تنفس سره زیاتیږي خو کریپټیشن کې نه زیاتیږي دریم پلیورال رب زیات موضوعي خو کریپټیشن بیا ډیفیوز وي منتشر وي څلورم پلیورال رب د شهیق او زفیر په شروع کې موجود وي کریپټیشن بیا په دې تنفس په ټوله صفحه کې موجود وي نو دا او پلیورال رب او د هغې د کریپټیشن سره تفریق نوموتورکس کلیک ته راځو چې دا هم یو اکسټرا پلمونري آواز دی نوموتورکس کلیک زموږ ساس سره بیا هغه آواز دی چې د هر بیټ سره یو ځای اورېدل کیږي یعنی د زړه د هر بیټ سره یو ځای څه شي کیږي اورېدل کیږي دا آواز هغه وخت اورېدل کیږي چې کله اسکولټیشن د پریکارډیم په برخه کې اجرا کړو اوس نو د زړه هر ضربې سره یو اضافي آواز اورو لکه د دو پلوراو ترمنځ هوا موجوده وي چې دا د نوموتورکس لپاره وسپې دي دویم پلمونری اډټ ساوندز
المونري اډر سونه هغه اوزونه چې خپل تنفسي سیستم کې منځته کیږي. اول ویز یا رانکا، ویزینګ یا رانکا یې دا یو دوامدار اواز دی او هغه ترمنځ کیږي چې کله هوایي لارې یا هوا د تنګو رنګسونو نه تیریږي او یا هوایي لارې تنګې شوې وي. رنګسونه ولې تنګیږي؟ رنګسونه ځکه تنګیږي چې کیدای شي چې مخاطب شا کې بیمار رامنځته شوی وي، یا مثلا د برانکوسونو چې کوم وال دی جدار دی دلته سپزم رامنځته شوی وي، او یا مثلا سټیکی بلک پکې رامنځته شوی وي او احتجاج کوي. عمومي ډول سره ویزنګ چې کوم دی دا په دوه ډوله باندې دي. یو چې کوم دی هغه مونوپولیک دی او بل پولیپونیک. چې کوم دی هغه دغه آوازونه په منتشر ډول سره په اورېدل کېږي، او دا بیا په سیوپیډي برانکایټس او اسما کې موجود وي. مونوپولیک چې کوم دی بیا دا په موضوعي شکل سره چې کله هوایي لارې تنګې شي دا ډول آواز اورېدل کېږي، لکه مثلا په هوایي لارې برخه کې ټیومر رامنځته شوی دی او یا بای فارن باډي انهانس شوی دی. راځو بل ډول ته، سټرایډر ته. سټرایډر دا یو اوچت آواز دی چې بغیر د سټروک څخه اورېدل کېږي. عمومي ډول سره د دې اسباب چې کوم دي هغه لرنجایټس دی یا د لرنکس التهاب دی، همدارنګه د ټراخیا موضوعي تنګوالی دی. بل چې کوم دی هغه کریکل آر کریپیټیشن دی. کریکل یا کریپیټیشن چې کوم دي یا رال ورته هم ویل کېږي، دا یو غیر دوامدار آواز دی او هغه وخت رامنځته کېږي چې کله برانکای یا الویولای تنګ شوي وي یا پکې مایعاتو تجمع کړی وي. یعنې په ټوله کې برانکای چې کوم دي دا تنګیږي او الویولای چې کوم دي دا تخریبیږي. عمومي اسباب د کریکل چې کوم دي هغه څه شی دي؟ سیوپیډي دا، برانشکټاسیس دی، پلمونری ایډیما دا، همدارنګه ریزالوینګ نمونیا. همدارنګه ڈیفیوز انٹرسٹیشل الویولایٹس دی. ڈیفیوز انٹرسٹیشل الویولایٹس راجو ٹائپس آف کریکل تا. کریکل ڈولونه چې کوم دي خپل ریپیټیشن په درې ډول ده. یو پاین دی کله چې مشکل یوازې په الویولای کې وي نو دا آواز بیخي ورو اورېدل کېږي. میډیم کله چې آواز د الویولای څخه لږ پورته وي نو بیا میډیم کریپیټیشن اورېدل کېږي، او کله چې اپات زیات وي نو بیا کورس کریپیټیشن رامنځته کېږي. پوسټاسیو کریپیټیشن دغه آواز کله کله د ټوخي څخه وروسته کریپیټیشن رامنځته کېږي چې دغه آواز بیا ټی وي په ناروغانو کې وي، او د ټوخي څخه وروسته دا رامنځته کېږي. ځینې عمومي ډول سره نورې علامې چې کومې دي دا هم په عمومي اصطلاح سره فزیکی معنی کې ورنه استفاده کیږي، خو ان شاء الله د دې لپاره چې موضوع ډېره اوږده نه شي نو دغه دومره بس کو. په بل لیکچر کې به ان شاء الله تاسو ته دغه باقي درس وړاندې کړم. مننه، خوشحاله اوسئ. الله مو منشي.